بسم الله الرحمن الرحیم راځو نن په مایکروسافټ ورډ کې به په پکچر کې دننه په پکچر فارمیټ باندې کار زه به راشم دې ځای نه به یو عکس سلیکټ کوم ورته اول پکچر فارمیټ کې چې کوم دی ټول موضوعات اکثره د عکس د فارمیټ مربوطه دي چې دا عکس موږ سره څنګه ښکاره شي دلته لومړنی چې کوم دلته آپشن دی هغه دی موږ سره د ریموو بیکګراوند اکثره وخت موږ سره ضرورت داسې وي چې یو عکس موږ سره موجود وي د هغې بیکګراوند لرې کول غواړو چې کوم شاتنی ایریا یې ده یا ساحه یې ده هغه ډیلیټول غواړو نو په دې اګزامپل باندې به تاسو دلته ښه پوه شئ ما سره یو عکس دلته شاید موجود وي چې هغې شاته بیکګراوند نه وي بیکګراوند وایټ کلر کې وي دغه یو عکس دی د دې بیکګراوند چې دی په یو رنګ کې دی ګورئ دا د دې ریموو بیکګراوند چې کوم دی د مایکروسافټ ورډ دا نشي کولی چې ټول رنګونه ختم کړي یوازې دغه یو رنګ که چیرې وي نو هغه تاسو سره ډېر په اسانۍ ختمولی شي یا که چیرې سپین کلر وي یا بل ګرین کلر وي یا ریډ کلر وي هغه په اسانۍ ختمولی شي خو نور چې کوم رنګونه دي هغه په اسانۍ نشي ختمولی نو اوس دا موږ سره صرف یو رنګ دی او سپین رنګ دی دې ختمولو لپاره به تاسو دغلته راځئ ریموو بیکګراوند باندې به کلیک اخلئ کومه ساحه چې اوس پرېښودل غواړئ هغه به دې ځای نه انتخابوئ زه راځم فرض مثال مارک ایریاز ټو کیپ او دې ځای نه ورته ساحه انتخابوم چې دغومره ساحه دې هم پاتې شي موږ سره نو ګورئ کومې ساحې چې زموږ په کار نه وي هغه ټول به موږ سره ختم شي رنګ بیخي ختمیږي ترې نه نه رنګ بیخي ترې نه ختمیږي بیا که چیرې د دې شاته کوم بل بیکګراوند راوستل غواړئ نو هغه بیا ډیزاین کې مونږ وایو چې څنګه کولی شو یو صفحې ته رنګ ورکړو دغلته پیج کلر کې چې کوم رنګ ستاسو خوښه وي دغه ځینې انتخابولی شئ دا د دې کار کوي چې څنګه د دې چې کوم شاتنی بیکګراوند دی دا د بیخي ختم شي لرې دې شي بیکګراوند دې پکې بیخي ونه اوسي او یا هم که چیرې تاسو دلته راشئ اکثره ساحې موږ سره بې ځایه سلیکټ شوې وي فرض مثال دغه ساحه موږ سره بې ځایه سلیکټ شوی اوسي اوس غواړو دا ساحه دې موږ سره ډیلیټ شي نو دغلته مارک ایریاز ټو ریموو زه وایم دغه ساحه دې ورسره عکس کې ما سره را نشي ګورئ ساحه به دغسې انتخاب کوئ پن به همدغسې ورسره کش کوئ کش کول نه وروسته دا ساحه به هم تاسو سره ختمه شي ګورئ دغسې په قلم باندې چې څومره ساحه کش کوئ تاسو هغه ساحه به تاسو سره ډیلیټېږي نو دغسې طریقې سره موږ کولی شو د یو پکچر یا د یو عکس څخه چې کوم د دې بیکګراوند دی دا ترېنه لرې کړو دې نه وروسته موږ سره آپشن دی د کریکشنز ګورئ که چیرې زه راسم دلته یو بل عکس به انتخاب کړم په د سپیسي کې ما سره یو بل عکس دی هغه به انتخاب کړو چې په هغې کې تاسو په مثال باندې ښه پوه شئ فرض مثال دغه یو عکس دی په دې کې چې که چیرې موږ غواړو یو څه فارمیټونه یو څه سټایلونه ورته انتخاب کړو نو کولی شو دغلته کریکشنز کې ورته سټایل انتخاب کړو چې هر رقم سټایل زموږ خوښه وي ګورئ دغه موږ سره اوس کنټراسټ بیخي زیاتوي ډېرې رڼا ورکوي دغه شکل کې یا نور کریکشنز هم موږ سره شته دې ځای نه بیخي رڼا زیاتولی او کمولی شارپ کولی شي دغسې نه هم شارپ شکل کې راشي د رسامۍ شکل کې ګورئ او یا هم نور کریکشنز هم موږ سره شته چې هر یو ستاسو خوښه وي ترې نه استفاده وکړئ دغسې کې یعنې دا بیسیکلی یو عکس ته د فارمیټ ورکولو لپاره استعمالېږي کله چې هم موږ یو کتاب لیکو هغې کې موږ سره اکثره وخت ضرورت وي چې یو عکس راوړو نو هغې عکس ته که چیرې کوم فارمیټ یا کوم ډیزاین ورکول غواړو نو دغلته کریکشنز کې کولی شو هغه کارونه ترسره کړو یا هم دغسې نه کولی شو مختلفه رنګونه چې کوم دی د خپل عکس لپاره انتخاب کړو کلرز ته تاسو راشئ مختلفه رنګونه دي تاسو سره هم دغه کې به سچوریشن لږ زیاتېږي دغسې شکل کې به ستاسو عکس راځي یا هم بلیک اینڈ وایټ موډ ته هم اړولی شي تور او سپین چې ورته وایي یا نور مختلفه رنګونه دې ځای نه کولی شئ رسامۍ شکل ته یې واړوئ نو دا ستاسو خوښې پورې مربوط دی چې هر افیکټ هر یو هغه ستاسو خوښه وي دغسې کې کولی شئ انتخاب یې کړئ دغه یو افیکټ او دلته نور موږ سره یو څه آرټسټک افیکټس هم شته دي د آرټ مربوطه د هنر مربوطه که چیرې غواړئ خپل عکس داسې هنري ښکاره کړئ نو دغلته یو څه آپشن دي چې تاسو کولی شئ ترې استفاده وکړئ مختلفه سټایلونه دي پکې دغه یو سټایل زه وایم ورته
دغه ځینه مونږ کولی شو د خپل ټکس د خپل عکس چې کوم ټرانسپیرنسي دی دا ورته کم او زیات کړو داسې که چیرې مونږ غواړو زمونږ عکس داسې تت شکل کې راشي ټرانسپیرنسي کمولی او زیاتولی شي سکرین کې تاسو ته ښکاري صحیح دغه ځینه تت کېږي او دې خوا نه چې کوم دی که چیرې دغه لومړنی انتخاب کړو نو بیخي برایټ شکل کې روښانه شکل کې راځي او که چیرې کموي نو دغه موضوع و موږ سره د ټرانسپیرنسي او دغه ایریا څخه موږ کولی شو خپل عکس لپاره چې کوم دی ریپلیس کړو فرض مثال دغه یو عکس ما راوړی دی او په دې کې ما یو څه چینجز هم راوستي دي زه به یو بل عکس دې ځینه انتخاب کړم دغه یو عکس او په دې کې زه راغلم دې ځینه یو څه افیکټونه مې هم اپلای کړل فرض مثال دغه یو افیکټ اوس زه غواړم یو بل عکس راوړم د همدې عکس په ځای چې کوم افیکټونه دې عکس ته اپلای شوي هغې ته دې هم همدا اپلای وسي نو تاسو کولی شئ دغلته ریپلیس سره راشئ فرام ا فایل باندې کلیک واخلئ کوم عکس سره یې ریپلیس کول غواړئ فرض مثال دغه یو عکس ورته انتخاب دې عکس سره به ریپلیس شي یا هم کوم بل عکس سره ریپلیس کول غواړئ بل عکس ورته انتخاب کړئ ځینه زه وایم دغه یو عکس سره دې ریپلیس شي خو فارمیټونه ګوره هماغه فارمیټونه ورسره پاتې که داسې خو موږ دا عکس ډیلیټولی هم شو بل عکس راوستی شو خو ضرورت موږ سره داسې وي چې فارمیټ موږ ورکړی وي یو عکس غواړو چې دا فارمیټ د نورو عکسونو ته هم راشي کوم عکس چې موږ راوړو دې په ځای نو په دغه حالت کې بیا موږ کولی شو د ریپلیس څخه استفاده وکړو او په دې اپشن خو موږ خبره کړې وه چې که چیرې غواړو آنلاین عکسونه واخلو نو کولی شو دغه سټاک امیجز او آنلاین سورسز باندې کلیک واخلو بل دغه ځینه موږ سره یو اپشن دی ریسیټ پکچر ریسیټ پکچر نه مطلب دا دی ګورئ که چیرې زه راسم دلته یو څه افیکټ ما ورته اپلای کړي دغه یو افیکټ پکچر ته یو بارډر ورکوم لکه ریډ کلر کې بارډر ورته ورکوم دې ځینه د دې چې کوم ویت دی دا لږ زیاته ورته او دې ځای کې زه وایم چې اوس په دې کې چې څه تغیرات څه هغه ما راوست دا ټول د ریسیټ شي ختم دي شته نه دغسې نه کولی شئ ریسیټ پکچر باندې کلیک واخلئ په خپل نارمل حالت کې به راسئ ټول افیکټونه چې څه موږ اپلای کړي وو ورته ټول به ترېنه ختم شي او که چیرې ورته وایي ریسیټ پکچر ان سایز باندې کلیک واخلو نو دې سایز به هم ریسیټ کېږي په کوم سایز کې چې دا عکس موږ سره شته دی هماغه سایز کې به دا هم موږ سره راسي اوس ګورئ په کوم سایز کې چې عکس موږ سره هماغه سایز کې به دا هم موږ سره راسي بل دغسې نه موږ کولی شو د خپل عکس لپاره مختلفه سټایلونه انتخاب کړو مختلف رقم سټایلونه دي موږ سره دلته موجود دي چې هر سټایل ستاسو خوښه وي کولی شئ دې ځینې انتخاب کړئ فرض مثال دغه یو ګول سټایل چې کوم دی یا دغه یو سټایل یا دغه یو سټایل مختلفه نور سټایلونه هم موږ سره دلته شته دي دغه یو سټایل ما ورته انتخاب کړ یا دغه یو سټایل چې هر سټایل ستاسو خوښه وي کولی شئ دغه ځینې انتخاب کړئ خپل عکس لپاره بل دلته موږ سره موضوع دی پکچر بارډر ګورئ دغه عکس دی که چیرې موږ غواړو دې څلور خواوې د موږ سره یو بارډر راشي یا یو بل څیز راشي نو موږ کولی شو دې ځینه بارډر کې ورته انتخاب کړو فرض مثال زه وایم دې بارډر رنګ دی باید ګرین کلر کې اوسي او دې ځینه ورته کولی شو ورته ووایو چې دې ویت دې څومره وي ډبل شکل کې دې راشي یا ماین شکل کې دې راشي ګورئ اوس موږ بیخي هم اخرنی سایز چې کوم دی هغه ورته انتخاب کړو یا دې ځینه کولی شو مور آوټلاین کلرز سره شو مختلفه نور رنګونه چې هر یو زموږ خوښه وي کولی شو انتخاب یې کړو فرض مثال زه یو دغه یو کلر ورته انتخابولو نه وروسته به همدغه کلر ورته اپلای کېږي یا دې ځینه کولی شو دې چې کوم سټایل دی دا هم ورته تبدیل او بدل کړو ګورئ دغه یو سټایل ورته اپلای کول غواړو نو زموږ عکس ته به دا سټایل اپلای شي یا هم نور مختلفه سټایلونه دي ډاټ ډاټ شکل کې راشي یا دغه یو سټایل کې دې راشي مختلفه سټایلونه موږ سره موجود دي چې هر یو زموږ خوښه وي کولی شي کوم یو دا چې دی دې کې هم موږ سره سټایلونه دي د دې مربوطه د دې ډیشز دي خو دې چې کوم دی زه نه پوهېږم ولې کار نه کوي خو سټیچز دي چې دغه سټایلونه چې کوم دلته دي دې نه علاوه نور سټایلونه دي دې کې موږ سره لږ سټایلونه دي هغې کې نور زیات سټایلونه دي شاید دغلته موږ سره واوسي دلته هم سټیچ دلته هم آف دی نه پوهېږم ولې آف دی خو همدغه مختلفه سټایلونه پکې موجود دي یا به زما د هغه ورژن سره فرق لري ورډ ورژن سره فرق لري نه پوهېږم ولې آف دی خو همدغه سټایلونه پکې موجود دي کوم چې دلته دي دې نه بغیر نور سټایلونه دي یعنې دا خو دلته هم شته دي نور رقم سټایلونه هم په دې کې شته ښه دې نه وروسته دی پکچر افیکټس یا بل یو آپشن موږ نه پاتې شو هغه دی د نو آوټلاین اکثره وخت موږ سره یو عکس آوټلاین اخیستی موږ غواړو آوټلاین بیخي بېرته ترېنه لرې کړو
نو کولی شو دغلته نو آوټلاین باندې کلیک واخلو او چې کوم آوټلاین موږ اپلای کړی هغه به ترېنه ختم شي. دغلته موږ سره پکچر افیکټس دي، د عکس لپاره مختلفه افیکټونه دي پریس دي چې موږ کولی شو دې نه هم استفاده وکړو. دغه چې کوم دی موږ سره 3D آپشنز دي چې موږ کولی شو خپل عکسونه 3D شکل کې داسې روټیټ شکل کې راوړو یا نور افیکټونه موږ سره شته دي. دغلته دغه یو افیکټ سره دی راشي چې کوم افیکټ ستاسو خوښه وي دغه ځای کې راشي خپل ځان لپاره انتخاب کړئ. بل دغه ځای نه موږ کولی شو د خپل چې کوم عکس دی دې لپاره یو شیډو ورکړو. نو دې کار ترسره کولو لپاره دغلته به شیډو ته راځئ. ښه شیډو خو اوس نه ښکاري، زه به داسې کار وکړم زما چې کوم سیسټم دی دا به سپین رنګ ته واړوم. دلته جنرال کې موږ سره آپشن شته دی وایټ. زه به دغه یو سټایل ورته انتخاب کوم چې تاسو دا شیډو صحیح معلوم شي. ګورئ که چیرې زه راځم دلته آپشن ورته انتخابوم شیډو، نو دا داسې یو سیوری غوندې راوړي زموږ عکس سره. نو چې هر رقم شیډو زموږ په کار وي دې ځای نه کولی شو ورته انتخاب وکړو. فرض مثال اوس ګورئ زموږ د عکس دغه طرف ته دا تاسو ته ښکاري که نه دغه ساحه دغه تور رنګ غوندې سیوری چې راځي. نو دغه د لګولو لپاره موږ کولی شو دغلته مختلفه شیډوز دي چې هغې نه استفاده وکړو. یا هم دلته موږ سره بل آپشن دی انر شیډو. انر شیډو نه مطلب دا دی چې زموږ د عکس دننه دی باید یو سیوری غوندې راشي. ګورئ دغه اړخونو کې چې کوم دی موږ سره یو رقم سیوری راغی. د عکس لږ ډارک دی نو ځکه یې نه ښایي. یا هم دې ځای نه کولی شو ورته ووایو چې زموږ د عکس ته یو پرسپیکټیو ورکړل شي، د دې عکس لاندې د یو څه سیوری غوندې راشي. نو ګورئ دغلته لاندې موږ سره یو بلیک کلر کې یو سیوری ورسره راغی. یا هم موږ سره ریفلیکشنز دي مختلفه چې زموږ عکس چې کوم دی همدغه ریفلیکټ کوي، دې نه لاندې یو بل عکس غوندې راوړي. د همدغه عکس چې کوم سیوری دی دغه شکل کې راوړي. موږ سره ریفلیکشن ورته وایي په انګلیسي کې. یا هم دې ځای نه کولی شو ګلو ورته انتخاب کړو، د خپل عکس لپاره داسې یو سیوری ورته انتخابو، خو دا موږ کولی شو مختلفه رنګونو کې انتخاب کړو. کوم چې شیډو هغه موږ سره یو کلر کې و بلیک کلر کې، خو دې ځای نه موږ کولی شو مختلفه رنګونه ورته انتخاب کړو. ګورئ دغه یو رنګ دی موږ سره. یا هم دې ځای نه کولی شو ورته انتخاب کړو چې موږ سره د ګلو راشي، خو په مور کلرز ته راځو. مور کلرز کې نور مختلفه رنګونه ورته انتخابو، لکه دغه یو پینک کلر کې دی راشي، ګورئ پرپل کلر کې. یا هم نور کوم رنګونه ستاسو په کار وي دغلته مور کلرز ته راشئ. چې کوم رنګ ستاسو خوښه وي لایټ کلر به زه لږ ورته انتخاب کړم چې تاسو صحیح ښکاره شي. دغه یو اوکې باندې کلیک واخلئ، هماغه رنګ به ستاسو عکس څلور خواو ته به راځي دغه شکل کې. بل موږ سره دلته دی سافټ ایجز چې سافټ ایجز په واسطه موږ کولی شو زموږ عکس چې کوم دی داسې بلر شکل کې راوړو. فرض مثال زه وایم دې څلور خواوې د موږ سره دغسې بلر شکل کې راشي، رنګ دې ورسره راشي. دې ځای نه که چیرې یو بل رنګ ورته انتخابول غواړئ نو راشئ لومړی د ګلو رنګ ورته چینج کړئ. زه ورته یم ډارک کلر کې راشي. د ګلو چې کوم رنګ دی هغه په بلیک کلر کې راشي او دې څلور خواوې به دغسې پټ کړي. یا هم نور که چیرې ډېرې پټول غواړئ نو دې ځای نه آپشن یې ورته انتخابولی شي. بل دغلته موږ سره د بیول سټایلز دي چې هغه هم موږ کولی شو خپل ټیکسټ لپاره یې اپلای کړو. فرض مثال زه راځم دلته پکچر افیکټس کې یو بیول افیکټ ورته انتخابوم، لکه دغه یو افیکټ ورته انتخابوم چې دې ځای کې تاسو سره هم ښکاره شي. ښکاري تاسو سره که نه دغه څلور خوا چې کوم دی د ټیکسټ داسې یو هغه غوندې راغلی ورسره افیکټ غوندې ورسره راغلی، داسې قات کړی غوندې دی. ګورئ او که چیرې کوم بل بیول افیکټ ستاسو په کار وي دغه ځای کې راشئ انتخاب یې کړئ. ګورئ دغه یو تاسو سره صحیح ښکاره شي. ګورئ داسې ډارک شکل کې راوړی دی. نو مختلفه افیکټونه دي چې هر یو ستاسو خوښه وي کولی شئ ترې نه استفاده وکړئ. دغلته 3D روټیشنز هم موږ سره موجود دي چې کولی شو دې په واسطه خپل عکس چې دی روټیټ کړو. نو دغلته راشئ پکچر افیکټس کې چې څه رقم یې روټیټ کول غواړئ دغسې نه ورته انتخاب یې کوئ. هم زه وایم دغسې یو افیکټ هغه کې راشي
یا دغه یو افیکټ کې راشي یا دغه شکل کې. نو دا ټول د عکس مربوطه افیکټونه دي چې موږ کولی شو دې نه استفاده وکړو چې هر یو افیکټ ستاسو خوښه وي کولی شو دې نه ورته انتخاب کړئ. ښه دې نه وروسته موږ سره یو آپشن دی د پکچر لیاوټ په نوم. ګورئ که چیرې زه راځم دغلته یو څو عکسونه انتخاب کړم، فرض مثال زه دغلته راغلم چې کوم عکس ما سره دلته و ډیسکټاپ کې دغه یو عکس ما ورته انتخاب کړ او دې ځای نه راځم عکس سایز به لږ وړوکی کړو. وړوکی کول نه وروسته دغلته یو آپشن ورته انتخابو. آپشن موږ سره دی د پکچر لیاوټ. که چیرې غواړو زموږ چې کوم عکس دی دا د یو لیاوټ کې دننه راشي نو موږ کولی شو دغلته پکچر لیاوټ څخه استفاده وکړو. فرض مثال زه وایم دغه یو لیاوټ کې زموږ عکس باید راشي، کلیک پې واخله دغلته ستاسو عکس چې دی یو لیاوټ ته چینج شو. په دې باندې موږ وروسته په انزرټ کې خبرې هم کوو چې څنګه کولی شو موږ سمارټ آرټ او چارټ څخه استفاده وکړو. نو ګورئ دا اوس موږ سره کولی شو دلته لاندې خپل ټکسټ ولیکو ورته، لکه زه دلته لیکم ورته ځوان، یا هم دې ځینې نور افیکټونه دي کولی شئ تاسو شیپونه دي تاسو کولی شئ خپل چې کوم عکس دی دا دغه یو لیاوټ ته واچوئ. فرض مثال زه وایم دغه یو لیاوټ ته دې واچول شي، دغلته کولی شئ نوم ولیکئ لکه زه ورته لیکم خپل. نو که چیرې غواړئ تاسو عکس چې کوم دی دا د یو لیاوټ کې دننه راشي نو کولی شئ دغلته لیاوټ څخه استفاده وکړئ. بل پکچر فارمیټ کې موږ سره د آلټ ټیکسټ موضوع دی. ګورئ که چیرې تاسو غواړئ چې کوم عکس تاسو اخیستی د دې په اړه یو څه معلومات ولیکئ چې دا عکس دا معلومات بیا یوازې تاسو یا یو بل کس وکتلی شي نو تاسو کولی شئ دغلته معلومات خپل ولیکئ. فرض مثال زه دې عکس لپاره یو څه معلومات لیکم نو خپل معلومات به دغلته لیکئ بس خلاص. او یا هم کولی شئ دغلته جنریټ ډسکرپشن فورمې باندې کلیک واخلئ. کلیک اخیستل نه وروسته که چیرې تاسو سره انټرنیټ کنیکټډ وي ګورئ موږ سره ډسکرپشن راغی. A building with a large window. یو بلډینګ دی د ډېر غټو وینډوګانو سره اشدارو سره. AI generated content may be incorrect. شاید AI generated content هم ووسي. یعنې یو څه معلومات که چیرې د خپل عکس لپاره لیکل غواړئ نو دغه ځای کې کولی شئ ورته ولیکئ آلټ ټیکسټ کې. عکس سره په یو صفحه کې نه دا عکس سره نه راځي که نه. دا هغه کس لپاره تاسو لیکئ چې کوم ستاسو دا فایل ریویو کوي دوباره یې ګوري چې آیا دې کې څه مشکل خو نشته دی. دا د هغه کس لپاره تاسو دا معلومات لیکئ یا د خپل ځان لپاره. هغه کار بیا موږ کولی شو دلته په پکچر لیاوټ کې ما تاسو ویل دغه ځینې یو لیاوټ ورته انتخاب کړو، لیاوټ کې بیا ځان سره ولیکو. فرض مثال دغه یو لیاوټ ورته انتخاب کړه، دغلته لاندې یو ټکسټ باکس به ورته اخلئ جدا، لکه دغلته د خپل ټایټل ولیکه زه ورته لیکم ځوان، دغلته به لاندې بیا یو ټکسټ باکس ورته جدا اخلئ. هغه چې دی د بل مقصد لپاره دی. ډرا ټکسټ باکس دغلته که چیرې خپل څه معلومات لیکل غواړئ ایریا ورته جوړه کړه، ریندم ټکسټ یو 2 پاراګرافه انټر باندې پریس واخله بس لیکنه به وکړي. هغه چې دی دې مقصد لپاره دی چې صرف تی وګوري یا بل آثر که چیرې دویم لیکوال یا بل کس ګوري چې کوي نو هغې لپاره بیا ته کولی شي دلته اضافه معلومات ولیکي. نن لپاره بس